بسم الله الرحمن الرحیم قدر منو کتن کو غفران الله عزیز لبیاستا سو بدرانه خدمت کی حاضر یم هله من یم چرو جوړ خوشاله او د صحت جامه و بدن وی قدر منو کتن کو زدا وخت موجود یم د سواد په یو تاریخی حجره کی دا تاریخی حجره ډیر لوړ تاریخ لري او غپ دی وجه سره چې خواوشه سل کالا زړه حجره تقریبا دا په دې کې غټي غټي پیسلې هم شوې دي وس هم چون کې په دې کې چې د خلک راضی او دلتا جرګې مرکی هم کیږي یقینا زمونږه دغه پوخانی مشران چې دی هغه په جرګو باندې آباد ول او دغه جرګی چې دی د آبادی کړی وي د دې څه خصوصیات تر دې اجرې د دې مشر را سره هم موجود دي دا غو سره به خبرې اترې کو پروګرام مخ په وړاندې بوزو تاسو زموږ سره اوسئ دا وخت را سره د دې حجرې مالک هم موجود دي دوی سره هم لګي خبره کو ډیر مننه زموږ د کتونکو سره اول خپل پیژنګلو وکي او بیا درته وایي چې دا حجره کله جوړ شو او چا جوړه اول خو تاسو ډیر مشکور یم چې تاسو وخت را کو دې کندرو لا دا کندری دی خو تاسو په نظر کې دومره خدین ولله تاسو عزت پکې عمر فاروق مینم دی حجره زما نکاح حسن خان په 1928 کې جوړه کړو کله چې زموږ د پښتنو په خو ویښنه وشول زموږ په دې علاقه د 1928 نه په شروع شي دا غنه پس داس دا وړه جوړه شي نو تقریبا سل کاله پوره کیدونکې دی لسی دا اوس هم په خپل حالت تقریبا په غلط کې دا وخت سره مطلب لري چې مرمت پکې راغلي لګ دی نیبا نور تقریبا په غلط کې موجود ده صحیح ده چونکی په پوخانی حجرو کې چې دی هغه به دغه پیسلې کې دی جرګو په ذریعہ سره به مسلې حل کې دی وس هم هغه سیستم په سو حجرو کې چې دی هغه موجود دی دلته هم دې سب پوخا دغه پیسلې بالکل پوخام شوی دی وس هم خلک نظر ساتي وس هم چې د خلکو سره مسله راځي وس هم راځي او وس هم د خلکو واپس دې طرف ته رجحان شته چې یاره مطلب زموږ د پیسلې د بدې طریقو شي پاسانې سره شوند حجرو پیسلې پاسانې وي په انصاف باندې وي خلکو به خبره پکې خپل موقف د خلکو ورې کېدو او تقریبا په انصاف باندې پیسلې وي سګنې دا ځاړه دیوالونه دا پوخانی وخت دا یادونه د پښتون قوم په ترقۍ کې څومره اهم کردار لوبوي ډیر زیات کول شي دا ډیر اهم سوال ډیر زیات کول شي حجره شو جمعات شو بیٹک شو اته کې زبتا سم چډيري پیسې په ډاګونو کې شي دي ګدرونه دي دا ډیر زګونه دي زم په ترقۍ کې ډیر اهم کردار ادا کړي هم دي او کولای هم شي خو دې طرف ته لګ واپس د دې اهمیت به حل کول او دې ته لقدر کول نو یقینا چې دا به ډیر لوی کردار ادا کول شي درته به کم اهم شخصیات او رسوات چې دغه دورې ته اجرت دوره کوي دا سده چې زما نکه په خپل شو نه غدا د سټیټ او دغه لګ تزاد نو لکوس می ادم خان شو د برسوات خان شو د شامیزو خان شو دا سې کم چې پوخانی خان نه او دغه خلکو نو هغه تقریبا ټول تر هغه لیدل بلکې په دې باندې بر سټیټ هغه خو ډیر زیات بد ګڼل بچا سپ چې کم سټیټ دا بچ دا ټول هغه خلک چې ټول زما په دښمنۍ کې دي زما په خلاف کې دي نو هغه ټول خلک در تر هغه لیدل دلته نه او دلته سلاګان یو جرګیو او د دین علاوه پتاسته بل پکې یو اډیشنل خبر هم وکم چې زما ولې سي په خپل تعلق د جمهوریت اسلامي سره دی نو جمهوریت اسلامي کې هم د دې اجر ډیر رول ادا کړی دی بلکې سټیټ د دې د دوه درې پیری د ورانولم کوشش کړي او بل ورته نشنا غونډه کوم چې د عوامي نېشنل پارټي چې په هغه کې د نېشنل عوامي پارټي و د هغه د سوات لولنې میټینګ زما مشر ماما عبدالرشید خان الله دی وبخي ناغه د هغه مشر او د هغه لولنې میټینګ هم دلته شوی دی ګوچې داسې سیاسي تیم مدیر نه او د جمهوریت اسلامي په ګبال خو د هغه په وجود پکې د عوامي نېشنل پارټي لولنې میټینګ هم دلته شوی دی الله تعالی دې د غوږ چې دې همیش لقایم او دائم ساتي چې قدر موږ ته نو دا د دې مشر هغه خبري وي او دغه تاثیرات بل د دې سره سره زبداوي ما چې دغه حجره دغه پوخانی دیوالونه نن هم زمونږه د پښتون قام په راوچتي دو کې او په بام تر رسیدو کې یو اهم کردار چې دی غالو به ویو لوبول شي تر دې بل پروګرام پر لکه ونه اسیم خان سره اجازه ترا کوي په لوي الله مسپارم د تل پاتي